बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू Nebosh IGC कोर्स। नन به موږ په دې کورس کې ډیسکس کوو ټولو نه پهله فرست کوېسچن چې دا what is Nebosh بیسیکلی Nebosh دا چې ان علاوه سیکنډ به موږ ډیسکس کوو Nebosh IGC کورس دې کې څومره چپټرې وي مطلب مکمل کمپلیټ انفارمیشن او ان علاوه Nebosh IGC چې کوم کورس ده هغې پیپر یې څومره ډیوریشن ده پیپر یې پاسینګ مارک څومره دي هغه موږ مکمل په دې ویډیو کې ډسکس کوو. سټارټ هولو ټولو پهله نه what is Nebosh Nebosh یای چې شته بیسیکلی چې د کوم ورډز ده ان مطلب ده نیشنل ای مطلب ده ایگزامینیشن ای بی مطلب ده بورډ او مطلب د اکوپیشنل اس مطلب د سیفٹی ایچ مطلب د هیلث نیشنل ایگزامینیشن بورڈ آف اکوپیشنل سیفٹی اینڈ هیلث دا Nebosh ورڈز دا سٹینڈ کوي. او سیکنڈ Nebosh IGC IGC سٹینڈ فار آئی مطلب د انٹرنیشنل جی مطلب د جرنل سی مطلب د سرټیفیکیټ دا لیول 3 یو کې بیس سرټیفیکیټ وي بیسیکلی موږ سره Nebosh IGC چې کوم کورس ده اوس د لیول 3 نو مطلب دا ده لکه چې سرګې هلته کې کلاس 9th وي 10th وي فرست ایئر سیکنډ ایئر داسې دا مطلب لیول 3 برابر ده یو کې بیس سرټیفیکیټ ده. اوس د IGC چې د فردر ډیوایډ دو ټو مین کیټګری کې ټو مین سیکشن کې فرست چې کوم سیکشن ده ایته IG1 کې موږ سره مکمل سلور چپټرې وي او IG2 کې موږ سره ریسک اسسمنټ فارم وي هغې کې موږ سره ټوټل 7 چپټرې وي. اوس ډسکس کوو IG1 کې د انټرنیشنل جنرل سرټیفیکیټ اکوپیشنل سیفټي هیلث IG1 دې کې چې د کومې 4 چپټرې دي एक ही चिकिम फर्स्ट नंबर चैप्टर दा अभी ए चैप्टर नेमिंग दा why we should manage workplace health and safety और सेकंड चिकिम चैप्टर दा अभी नुमादो how health and safety management system work and what they look like और चिकिम दरियाम चैप्टर दा अभी नुमादो managing risk understanding people and process چې کوم څلورم چپټر ده هغې نیم ده هیلث اینډ سیفټي مانیټرینګ اینډ میجرینګ دا IG1 کې ټوټل موږ سره دا 4 چپټرې دي. اوس فردر ډسکس کوو IG2 بیسیکلی موږ سره یو ته به ریپورټ جوړوي ریسک اسسمنټ ریپورټ به جوړوي به ته جوړوي 7th یونټ مطلب 7th یونټ باندې ډیفرنٹ موږ سره یونټ دی هغې کې موږ سره چې کوم فرست یونټ ته هغې نومادو فزیکل اینډ سایکولوژیکل هیلث سیکنډ مطلب 6 کوم یونټ چې د هغې د مسکوسکیلیټن هیلث اینډ 7th کیمیکل اینډ بایولوژیکل ایجنٹ 8 جرنل ورک پلیس ایشو 9th ورک equipment 10 fire 11th electricity بیسیکلی دا کیټګری دی موږ سره ډیفرنٹ دی هیزټ ولې अब ته جرنل مطلب یو کنسټرکشن سایټ ته تلل وړل هغې کې مختلف هیزټ دي د فرست ډسکس کوو سایکولوژیکل فزیکل اینڈ سایکولوژیکل هیلث فار ایگزامپل یو ځای کې کار کیږي هغې ځای کې موږ سره سایکولوژیکل او فزیکلی موږ سره څه هیلث سره ریلیټډ هیزټ کیدای شي. اوس پهله کوېسچن یې رایز کړي چې هیزټ څه شی دی anything that has potential to cause harm ایته هیزټ یې هر هغه شی چې هغه ته نقصان رسوی شي ایته هیزټ یې. اوس فار ایگزامپل یو کنسټرکشن سایټ ده هغې ځای کې جنریټر لګېدلی ده هغه نایس پروډیوس کوي دا یو هیزټ ده ورکر دی نه ډسټرب کیدای شي کوم آس پاس مزدورون چې وي. این علاوه یا هغې ځای کې کنسټرکشن سایټ کې موږ سره جیک هیمر ایکټیویټي کیږي مطلب جیک هیمر وایز نه لوډ وایز پروډیوس کیږي دا موږ سره یو نایس ده. اوس موږ فردر ډسکس کوو پاسینګ مارکس
Nebosh IG1 چې د کوم کورس ته د پاسینګ مارکس ان بعد بیا ډیسکس کوو د ولې پیپر Nebosh IG1 چې کوم پیپر رسی د پاسینګ مارکس ریشو شدو 0 نه ونیسه د 44 से कतो मतलब मार्क्स वो हॉस्टल देता रेफर गए तब वो दा पेपर दोबारा अगेन गए एने अलावा 45 मंदे 45 ना 64 से कतो मार्क्स वो हॉस्टल देता पासिंग है मतलब तो 45 ना 1964 से तो जस्ट पेपर एला पास करा एने अलावा 65 ना 74 से देता कतो मार्क्स वो हॉस्टल इतना ग्रेड है और 75 प्लस ته چې د هوسټل اته ډیسټینیشن یې لکه چې سره ګالته کې موږ سره بورډ ایگزام کې ډیفرنٹ ګریډ وی A ګریډ B ګریډ B پازیټیو B نیگیټیو C ګریډ D ګریډ دا غاس ایگزامپل دا ټولو کې زیات ګریډ چې دا ډیسټینیشن دا بیا پس بیا کریډ دا بیا پاس دا بیا مطلب ریفر مطلب فیل مطلب تو پیپر فیل کړل اوس فردر ډیسکس کوو د نیبوش पेपर मतलब स तरतीबी आगा डिस्कस करूँ एनेबोश चिकीमा पेपर भी आगा इमुश्तरवा सिनारियो बेस भी और द ओपन बुक एग्जाम में ओपन बुक ना मुराद दादा फॉर एग्जांपल तबु 24 हावर के दा पेपर ता सलो काए तो ता अखपल चिकी मोबाइल मतलब ता नेट इस्तेमाल वाइशे तो गूगल इस्तेमाल वाइशे तो किम तो सरा IG1 IG2 की बुक हुई ता गा यूज कवाय शे इस मतलब तो मंदे पाबंदी नहीं हुई और तब 24 हावर के दा पेपर ता सालों के ब्या वे सबमिट के यू की तबे ब्या सेंड के और दा पेपर 10 नहीं फॉर एग्जांपल तब यू स्पेसिफिक जोई के मतलब या इंस्टीट्यूट दा या कॉलेज दा तब गजो के सलो का ना دا पेपर ته هر ځای کې سلوای شي فار एग्जांपल ته خپل ایون کې ته خپل کور کې خپل بیټک کې ها دا پیپر ایزیلی سالو کې بیا ته سبمیټ کوای شي اوس دا پیپر ډیسکس کوو دې پیپر کې څه मतलब रूल्स دي کنه आप पहला नंबर چې کوم रूल्स ادا چې تبو 3000 نه زیات वर्ड्स نه لیکي ټوټل بوتلی کې मतलब इतना काम लिखा है हो 3000 ना देखा ज्योत वर्ड्स वलिकल आगा बे न काउंट कीजिए वर्ड्स मतलब दादा फॉर एग्जांपल यू आर नॉट एक्सपेक्टेड टू राइट मोर देन 3000 वर्ड्स एंड टोटल उस द यू वर्ड्स चल आर द दुआ वर्ड्स दैट्स नॉट 3 एक्सपेक्टेड 4 2 दैट्स मतलब द 5 वर्ड्स चल यू आर नॉट एक्सपेक्टेड टू द मतलब 5 वर्ड्स चल दैट्स कि फॉर एग्जांपल तबु लिखे दी 3000 रसे वर्ड्स देना तो ज्योत वर्ड्स देखे निशी लिखा है दा बेसिकली रसी वा सिनेरियो दा असल के मो प्रीवियस स्कीम पेपर दो फरवरी की 2024 के दा पेपर रगलियो ने बोश तरफ ना आगा मुझे डिस्कस को आ सिनेरियो बेसिकली दा सी फॉर एग्जांपल दा यो ऑर्गेनाइजेशन दा स्मॉल मैन्युफैक्चरिंग कंपनी दो आगे जो के डिफरेंट एमुशरा मतलब डिफरेंट एक्टिविटी कीजिए अगेन फॉर एग्जांपल तो तबे सिनेरियो बता रीड के कंप्लीट सिनेरियो चकले तो रीड के एरा बाद तो ता एलोन दे टास्क तिरगड़े टास्क मतलब तो डिफरेंट क्वेश्चन इधर करिएगा ना दा मोना ता कंप्लीट सिनेरियो दो दा तो सो कताए हशो लास्ट तरसो और द फर्स्ट क्वेश्चन दादा the accident with the robot arm and the beneath mounted machinery will have caused organizational financial impact and our second kim task the second kim question the policy review sir related the third number kim question the managing risk for those working from home is related the seke salaram number kim question the accident investigation sir related the fifth number kim question the aga negative health and safety culture से related the IG1 की मुझसे different किम 4 यूनिट थी 4 चैप्टर दी आई के द टोल टॉपिक मौजूद दी फॉर एग्जांपल द यू क्वेश्चन में डिस्कस को what are the negative indicator of the health and safety culture at the car manufacturing organization उस द क्वेश्चन द बता सिनेरियो तबिया रोजे बैक
سینارو ته راغله دغه ته بیا نیگیټیو پوینټ کسه ا کلچر سره ریلیټډ نیگیټیو پوینټ کسه هغه مده ته بیا مین هیډینګ ورکه هغه سره ریلیټډ سنټنس فارم کې هغه ته بیا لیکه داسې کې بیا سیکنډ کوېسچن بوسالو کې داسې کې بیا تھرد کوېسچن بوسالو کې داسې کې بیا فورث ففتھ سکس سیونث میکسیمم دغه 8 کوېسچن وي او د چې کوم پاسینګ مارکس دی هغه موږ الریډي ډیسکس کړل چې هغه موږ سره 45 چې د پاسینګ مارکس ته 45 نه اباو او ان شاء الله نیکسٹ ویډیو کې موږ پراپرلی سٹارټ کوو د آی جی 1 کورس ته ایلیمنٹ 1 نه موږ سٹارټ کولو چپټر نمبر 1 نه پراپرلی تاسو په دې چینل باندې پراپرلی ویډیو ملوي. تھینک یو.